نظرانه منخته وکړو کوي و نکړه. اما اولیا چې دین او اغي ته خو پته لګي و اغي پويږي ولی نو دا معنا اوس دي چې چې روبا سي دوی دا د ماټ کی د وجن روبا سي ولی وې دا ما چې دی وې دا په لغت عربي کې د غیر عقل مندو د پاره استعماليږي. اما هر چې اولیا دي یا انبیا دي نو هغه خو عقل مند نو اغي له پاره دا نه استعماليږي. وته دا منطقه تا اغزه کې استعمالول شو چې الله د خپل توحید حفاظت نه وکړي. الله الحمدلله د خپل توحید حفاظت کړی دی. تاسو راوړو ای سورۃ مائده تعالی الله تعالی فرمایلی دی په آیت نمبر 76 باندې الله تعالی فرمایي 76 آیت نمخ کې ګوره د عیسی علیه السلام مل مسیح ابن مریم الا رسول ذکر شوی دی ورپسې و امه صدیقه ذکر شوی دا. نو عیسی علیه السلام او داغه مور دا د عیسایانو ځان له معبودان ګرځولی دي. الله پر رد کړی چې دا لایق عبادت نه دي. بیا وروستو آیت کې 76 کې سوی قل اتعبدون تو توایا دی عیسایانو ته چې آیا تاسو عبادت کوی من دون الله علاوه دا الله تعالی نا ما دا آغا چا لا یملک لکم ضرا ولا نفعا. وګوره دې ځای کې دغې مریم او عیسی علیه السلام لپاره لفظ د ما راوړی که نه دی راوړی راوړی دی که نه دی راوړی راوړی دی. او دا زی عقل دی که غیر زی عقل دی عقل مند دی. نو دلیل شو په دې خبره باندې چې ګوره دې ځای کې دا ما ټکې چې هلته کم استعمال شوی هغه بوتانو پورې خاص نه دی. کوی نو دلته به الله تعالی هم دغه ما ټکې د دغې عقل مندو د پاره نه استعمالولی. دا اسی دی زن لا چرته یو کتاب حواله د لغت پیدا کی هغه به نیغ نیغ کوي چې وګوره دا حواله ده وای دا قرآن الله په عربی ژبه باندې نازل کړی دی او دغه عربی زبان الله تعالی شابسی عربی زبان الله عز وجل په دې قرآن سره محفوظ هم ګرځولی دی. وګوره دلته د ما اطلاق په عیسی علیه السلام مریم رضی الله عنها دواړو شوی دی. دغ شانتی سورۃ النساء کے اللہ تعالیٰ فرمائی نی دی ال تلگو گورے سورۃ النساء ال تعالی فن کی ہو ما تواب لکم ما الت پ اتفاق د مفسرین اس میں موصولہ د عقل مند و زنانو د پار استعمال دے. ولی اللہ سوئی نکاب آنے واخ لے تاسو آغا چھ حلال وی تاسو لا ما کم سوک واخ لیو پا نکایا اللہ وی من النسائی دا زنانونا نو دا من بیانی دا ما موصول دے او دقا ما موصول سر علتا قل من اخستی کنی دی اخستی دا بل دلیل دغا شانت اللہ عز و جل پا صورت طواحا کی پاغی کی ننوی آیت بانی ہم دا تذکر را وڑی دا چه التا اللہ عز و جل پیغمبران ذکر کئی پیغمبران عقل من تا تخکاری چه امتون تا کم اللہ را لگری که بے عقل تا تخکاری لی ونی ازان لسو چکا ولی دا اللہ دے کتاب تحریف کے اللہ دا قرآن عظیم الشان ہر رخ مضمون محفوظ گرز ونے دے ننوی آیت کے اللہ سوی وَكَذَلِكَ نَقُصُ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ مَا قَدْ سَبَقَا دیدے کہ گورا دا ما قد سبقا دا دا ترشو پیغمبران دا پارا ہم استعمال شوئے لکا سنگ چی ترشو امتونو دا پارا دا سدے استعمال شوئے دے. منگا بیانو پتابانی اے حبیب دا لوی واقعات دا آغا پیغمبران نا چی کمستان اوڑان دی تیر شوی دی. نو گورا دا آغا پیغمبران دا پارا دلتا لفظ دا مارا وڑے کئی ندے را وڑے نو سنگتا انکار کے چلی ما کی دا ما صرف دا بوتانو دا پارا دے صرف بوتانو دا پارا ندے دا ہر معبود من دون اللہ لپارا دے کاغا پیغمبران چا معبودان کری دی کاغا اولیاب معبودان کری دی او کاغا ملائک معبودان شوی دی ٹولو لپارا دا ما تک ادلتا عام دے. نو یو اغی خبر ندی چی مالا چا نظرانا منخت کری دا او کنو تابیام کری دا دوین دا چی دا کمشی منخت تکی دا دا رزق اللہ در کری دے اغی ندے پیدا کرو تی بیام دا اغی پا نام بانی نام زد کے او دریم اغی چی کم دے دا دی لائق اللہ ندی گرزوی زکر چی دا حق دا اللہ دے بندگی دا کنا.
نو ځکه الله د دغه شرک والو نه تپوس بکې قیامت کې. تاللہ قسم پا اللہ تعالی لتسألن دیدے کہ گور اللام دے تاکید نونی سقیلہ سون تاکید کرے دے اللہ و مخ کی تی قسم ہم خوڑ دے قسم دی زما پا نام دا اللہ بانی یعنی اللہ پا پل نام بانے قسم کرے دے لازم ضرور بے ضرور تپوس بکی گی دستا سونا عما کنتم تفترون دا آغا قیسو واقعاتو چکم تاسو لزان نجوڑا ہوئی شرک جواز د پارا خلق کسی واقعات جوڑی کنا داغی با قیامت کی اللہ تپوس کئی دا پتہ بتا تبیال تو خی ویجعلون دلتا اللہ زورنا کئی آغا خلق لا چکم اللہ سرا ملائکی کرام شرکان گرزائی او دا زورنا تراغ شپیتم آیت پوری رسی او گنی دی دا خلق گرزائی دا خلق دا اللہ لپارا لونا حال دا چکورا لونا دا اللہ عز و جل یا زامن دے ٹولنا اللہ پاک دے بیام دا خلق اللہ لا لونا منصوبائی. سورة صافات 149 آیت کے زخرف داغی پش پاڑا سم کے او دارنگی دے تور پا یو کم سلوی ختم کے دا مشرکان دا شرک اللہ رد کرے دے چی دی ملائک اللہ لونا گرزائی ویجعلون او جوڑائی دا خلق اللہ لپارا البناتی لنا سبحانو پاکی دا دا اللہ دا پارا دا لنونا دار قسم عیوبنا شایست خبرونا ولہم او حال دا چی دے خلقو لپارا دے ما اغسوی یشتہون چی بیانے چی غواڑی دا خلقو زان لصرف زامن غواڑے واللہ لنو نسبت کے وَإِذَا بُشِّرَ سَرَى اللَّهَ تَعَالَى دَاغَ زَمَانِي دَ زَنَانَوْ نَ دَ نَفْرَتْ يَوْ نَمُونَ وَرْكَي چی دا جنکی دا خلقو پا نظر کی سنگوی کلا چی قرآن نازلی دا خلقو دس جاہیلیتو ار کلا چی زیر ورکڑی چی یو تن دا دوی تا پا زنانا چی بچی لور دے شوی دا زول پرناو رزبانی شی مخ دا دا مسود دن تک تور وهو كظيم پدا سے حال چی دے ڈک وی دا غمنا یتوارا دے زان پٹی من القوم دا قومنا من سوء ما بشر بھی دا وجہ دا ناکار زیر اغینا چی دل ورکڑے شوے دے یفکر فی نفسی ہی مقدر دے زان سر پدی زڑکی سوچ پی کر کئی چی سو کم دے سرگودہ کیو کم دے کی مخکم دو کی یو سڑیخ پل لورا وہ کپینزر ڈزائیشتے و معشوم بچائی سوی وا دادا غزڑی زمانی دے جاہلیت تاریخ را زندہ کو دے زان سر سوچ پی کر کئی ایوم سی کوہو چی آیا جو و ساتی دا لور زان سر علا ہون ان سر در سوائے چی خلق با پیغور را کئی چی او لور دے شوی دا یا جو اندی خخی کی دیل را پا خورو کی خبر شی خلقو دیر ناکار دا غا پیسلہ چی دی کئی 586 عیسوی کے فرانس کی او اجلاس دا نبی علیہ السلام دا نبوت نمخ کے شویو چرا دا زنانا آخر دے سشے آغا وقت کی خلقو دا دا گریلوی زناورو پشانتی لکا چیلے گڑا بازا داغی پشانتی ہو شے گنلے ہو بس چالے چے بید دی پڑے پلاس ورکو بس داغی خواری اختیار نو میراس کی سنوا دیل چے کم دے دا خاون پا بازی امورو کی لکا چے مثال آغا دا طلاق پا ذریعہ کم ظلم کینو دا دی پا کس حق نو دا غشانتی دا دی دا نان نفقیم سا حق پا غبانی نشمیرل کی دا دسی بیا نور دیر زیمواری چا آغا اسلام پا خاوندانو دا خزو دا پارا چا ولی دا غیس تصور پا آغا خلقو کینو خلقو آغا وقت کی سوچو کو چرا دا خز آخر دے سشے نو بیا دا دیر سوچ بیچار نا پس تا دی انگریزانو دا فیصلہ اکڑا چیرا منگ خود تا زناور نشویلی چی دا دا گریلوی زناور و غوامی خیغنتی و شے دے دا خو نوائیو دا خو دیر حق تلپی دا خودون باو کچ انسان باو تا ہوائیو خا انسان دے نو حق اس دے وی نور حس حق نشتا سیوا دا دینا چی دا با دا ناری نو زڑا خوشالو لپارا کرول کار کردہ گئی کئی صرف دا ناری نو زڑا خوشالو لپارا دے کاری بل سا حق دا دی نا دا خوراک نا دا سکاک نا دا جامعی نا چی کم دے دا بل سا بس کناری نا دا دا غی خوشالی نتیجہ کسا کول خوٹک دا کنی نو بس نبائی
دا داغی غا انصاف وخا نن وای منګ خزل حقوق ور کړی وستا سنی کو نو کم څو ور کړی دی اسلام ولا سونه مقام ورکو دا مقام په دنیا کې نه چا ور کړی نه ور کولې شي للذین دا غا چا د پار لا یؤمنون چې ایمان نلری په الله لا یؤمنون چې ایمان نلری په آخرت باندې دا غی د پار مثال دی اسو ناکار یعنی د جہالت د شرکیات او د کفریات دا ناکار مثالونه د شیخ ناکار خلقو د پاره دی وللہ او خاص دا الله د پاره المثل الاعلى مثال دے نفیان او اثباتن کم الاعلى اوچتو خواغم چې کم الله ځان ل بیان کړي ګورې ځکه الله مونږ ته صبح من کړي فلا تضربوا لله الامثال چې د شرکیات او د جواز د پاره به تاسو الله پوری مثالونه نه پیش کوي دا حرام دی الله عز وجل د توحید د اثبات د پاره او د شرک د بطلان د پاره مثالونه به پیش کړی دي هغه اوچت مثالونه دي نو هغه مثالونه د الله د پاره شتا و هو خاص د الله تعالی العزیز و زورور دی پار سو پار چال حکیم حکمتونو والا دی ولو یؤاخذ الله الناس بظلمهم تخویف ورکی الله تعالی دی خلق لا دا خلق وی یره چکل دا اللہ بارکی دا عقیدہ زمنگ غلط خطا ثابت شو چمنگا اللہ للون منو نعوذ باللہ شرکا منو برخدار منو نبی اللہ منگا استحلاکی ولی نو چی دا کارون و عقیدی دا خوخی ندی نو جواب دے جکی دا دے چی خوخی خوی ندی خدا اللہ قانون دا دے چی مجرم فورا نختمی بلکی محلت ورکی استدراجن او کچری رانی ولی اللہ تعالی خلق لا پا ظلم داغی بانی نبی وی پری خود پا دیز مکہ بانی اس یو زندہ سر لیکن رستو کئی دیل را نیٹی مقرر تا پسر کل چراشی نیٹا مقرر دا دیلا استاخرون ساعت نبشی رستو کئی دی دی داغی نیو ساعت لکسنگ چی مقرر نیٹی را رسیدل نباد بیا مخکی کئی دل دینشی سنگ چی مخکی کئی دل ناممکن نو دسی بے رستو کئی دم ناممکن و گنا زجر دے بیا پا شرک بانی ویجعلون او دا خلق مقرری دا اللہ دا پارا ما اغسو یک رہون چی زان لے بدگنی زان لگور لونے بدگن لے آگے اللہ لے مقرر ولی زان لے شرکا بدگنی کاروبار وی شرک خان دے بعضی خلق خوبا کی دے سے وی خز شرک خدا خو کاروبار شرک خان دے زان لے دا شرک دونا بدی شدے دے خلقو حالان کی خزم شریکا نغواڑی خو لیکن دا د ډیر قار او غسین وای چیرې د کاروبار کې تعالی شریک پیدا کیږي دا څنګه خبره ده کاروبار وای شریک خنه ده نو الله عز وجل وای چې دا خلق مقرری دا الله دا پاره هغه چې کم ځان له پاره بدګنی ځان له شریک نه منی پخپل پیدائش کې د پلار سره دویم شریک باندې خپه کیږي او الله سره شرکا منی وتصف السنتهم الكذب و بیام بیان جبد دوی د دروغ د دغه شرکیه قائد سره د څه خبره بیانې د دوی دا جما دا خبره بیانې ان لهم الحسنا چې یقینا شته د دې لپاره جنت یعنی وای شرکیات په الله پسې نامناسب نا زیبا خبره عقیده او دعوادار د سدی د جنت او ٹھیکادار د جنت دی لا جرم اللہ تعالی و خام خا بے شک یقین ان بے شک لهم د دوی د پار انار هور جهنم دے کتوی چې دا خوډیر خلق دي د شرک او کفر عقیدو والا دا به جهنم ته څنګه واچولې شنو الله وی و انهم بے شک دوی با مفرتون په دیکو دیکو ور غرزولې کیږي هغه تا وعلیکم السلام تالله قسم په الله تعالی لقد ارسلنا تسلی الله خپل حبیب ته ورکی چې اے زما حبیب تاسو سره دلائل خډیر دي د الله په توحید او د الله وحی هم تاسو سره شته دي او د الله د پیغمبرانو تاریخ هم تا دی دنیا ته پیش کړ چې ټول د شرکیات د بتلان د پاره د توحید د احقاق د پاره الله را لېږلي خو بیا هم دا خلک داغه زړو شرکی خبرو نه ناوړي ولی ځکه شیطان دی ته د دې د بد عقیدې بد عملونه په زړه زمانه کې هم خیسته کړي اوس هم دې موجوده او ته خیسته کړي نو بس ته د دې په وجه بې برداشت کېږم تالله قسم په الله تعالی یقینا لېږلي مونږه مخکې لقد ارسلنا یقینا لېږلي دې مونږه پیغمبران
مخ کی لقد ارسلنا یقینا لگی دے منگا الی امم امتن تا من قبل کا مخ کستان سوک یعنی پیغمبران دے زنم دا معلومی کی چکر رسول اللہ نا پس تک کم نبی و رسول اللہ تلو والا کوئے نو بعد کبم اللہ چر تراوڑے وے خدای پا قرآن کی کم دے کم نا راوڑے معلومی کی چی پس تا دا محمد رسول اللہ نا سک نبی راتلو والا نشتا دغه پیغمبران چی مخکنو امتنو تا اللہ را لی گلیو دا آغی پیغمبرانو خبری امتنو نوے منلے دا آغی مقابل کی سکول فزینا پس ڈولے کڑو دوی تا شیطان عملو ند دوینو پاغ خپل شرکی کفری کارونو عقیدو بانی دیتا دا حق پرستی امیدونو گمانونو ورکڑیو فہوانو پس دق شیطان چی دا غمخکنو پیغمبرانو خلاف کی دا قومونو ذہن سازی کڑی وا ام دق شیطان ولیهم دوست دا دی موجودا خلقو ہم دے الیوم ننرز ولهم اشتد دس خلق لپار عذاب درناک لک سنگ چپ مخ کانو بان راغلے ہو وما انزلنا دے کہ اللہ تعالیٰ تسلی ور کئی او تشجیع و بادری ور کئی پا تبلیغ دا قرآن باندی چی اے زما حبیب نے نازل کڑے شو بتا بانی دا قرآن کریم الا لتبین مگر دا دید پارا چی تب تشریع وضاحت کے لهم دے خلق لا اللذی داغ مسلو اختلفو چی اختلاف کڑے دے دے خلقو فی ہی پاغے کی تاسو لگ مخ کی سردہ آیت ہو لگوئی مخ کی سلور سلو اختم کیا اللہ تعالیٰ ہوئے چی تعالیٰ ما ذکر را لے گلے یعنی احادیث مبارکہ دا دید پارا چی تب خلق لتشریح دا ما نزل الیہم یعنی دا قرآن کے نو دا اللہ حبیب پخپل قول فعل تقریر ارشادات سر چکم وضاحت دا قرآن کرے نو اقد بندگان نا اللہ غواری یو خود قرآن وضاحت دا رسول اللہ پا حدیث سر ثابت شو یو دویم دین دا معلومی چی رسول اللہ لا اللہ قرآن را لے گلے خلق و تددین اختلافی مسائل و جوابات ور خود الغواری چی خلق و تاسو دا اللہ پا توحید کی اختلافات کری دی زنو پیغمبران دا اللہ سر شرکا گرزولی زنو ملائک شرکا گرزولی زنو نور سپوگمی سطوری شرکا گرزولی دینو زنو ہور او زنو چکم دے جوندی یا وفات سوی اولیاء زنو پیریان زنو نور مخلوقات دا ٹول چی دا اللہ سر تاسو کم شرکا جوڑ کری دا ٹول غلط دی او دا دے مقابل کی عقید توحید سیدہ خلقو مسعل راہ زان دا پارا تاویلی ماویلی دا مشرانو گرزولی دا ٹول غلط تی او دا اللہ و دا رسول اللہ دا خبر اتباع پارچا لازم دا اوک کم دا غیسر موافقی آغا سیدہ کہ دے خلاف دا چا خبر وینا دا نواغی پس اتلل ناروا دی اختلافات و وضاحت لپار اللہ رسول اللہ لدا قرآن را لے گلے چی تبا بیان و تشریح کے دے خلق تا دا آغی چی دے خلق اختلاف کرے پاگے کی سوال بے دی جاکی دا دے چی دا اللہ پیغمبر کم بیان وکو دے اختلاف دے ختم اول لپارا خلق بسکئی نو خلق کاغا منین و مسلمان بی دا اللہ پا دین او دربار کے او کہ رد کہے نو بیا پہ کافر کی گی ولی زکا اللہ پا خپل ربوبیت پا سورت النساء کی قسم خوڑ دے فلا و رب کا داسی ند سنگا چے دے خلق و خیال دے چے منگا با رسول اللہ تا دا اللہ رسول وائیو خو خپل اختلافات با دا غپ پیغاماتو نختمو نا داسی نشی کے دے زما دے قسمی استا پا ربانی لا یؤمنون دا خلق مؤمنان نشی جوڑے دے حتی تردے پوری یو حکیمو کچے سالس و پیسلہ کون کے او گرزی تالا فیما پاغا اختلافاتو کے شجر بینہم چی پیدا شوی دی پا ما بیند دوی کے نو دا اللہ رسول چی کم پیسلا بیان کرے دا قرآن یا دا حدیث پا ذریعہ اقبا منی او اغیل با اختلافات دا حل کولو لپار راوڑی دا رنبنے شرط دا مؤمن جوڑی دو دا پارا دا ایمان بی رسول کرنبی خبر دا
دویمه خبره به اداه ثم لا یجدو بیا بن بیا مومی دوی فیان پوسیم پزړونو خپلو کې حرجن تنگ سیا مما داغ فیصله نه قدوی ته چکړی د تاسو د الله د حبیب د طرف نه راغلی ثابت شوی فیصله با زړه کې د خفګان ذریعه نه ګرځې چیرې سو کونو اوس بس غاړه بو تګدونو پاغي به قار غصه خفګان زړه کې نه کې چې صد قران حدیث فیصله د عقب قبل دریم ویسلم تسلیما منافق بمزان نه نه جوړې چې نن دې پکې مفادات دي نو د الله او رسول خبرې لرا منډې وې او بل ورځ چې پکې نشته نو بیا ته تیښته کې نه همیشه منل لپاره بول راځي دا دې د رسول الله د طرف نه فیصله تا غاړه کې خودل کدا دې کې خودنو الله قسم سره دا ثابت کړ چې دغه خلق مؤمنان جوړې دي شي خو کې دې نه خودا نو دا ثابت شو چې ګوره مؤمن نه جوړېږي نن چې زمنګ امت کوم ډلو اختلافات او جګړو پتنو کې اخته دي دا ټول دنیا چې مسلمانان کم پتنو کې اخته دي وجداد چې د الله د رسول کم مقام دی هغه مقام غل نه ورکو هغه سده چې اختلافات او فیصله چې هغه سکړي د وزدقه حرف اخر وګڼا داغي خلاف کول نه بزان ساتي کدا خلق خلاف کئی کئی بدی پیش ہو اللہ خود تخو زانتا مؤمن رسول اللہ من ان کے وے کنا تخو بے نکے کنا کم از کم کنوری نمن یا غدی نمن یا غی پیش ہو اللہ پیش ہو تخو زان بائیں دا پابندی کولش ناری نئی کا زنانا تخو دا اختلاف ختم کا کنا وہو دا نو دا ہدایت دے او رحمت دے دا پارا دا قوم چی ایمان لری واللہ انزل من السماء دی زنب الباب سلو رم چیت رایت پوری رسی دیکھ شپک دلائل عقلیہ دا توحید دا معرفت حاصل معرفت حاصل لپار پیش کئی چی ودا اللہ بندہ ولی دا اللہ پا توحید زان نپوئے دا شرک دا قباحت نا ولی توبہ کینا چی دا شرک دیر قبیح عقیدہ دا ولی اخپلے پرید دا نور تیس غواڑی گورا دا اللہ چی کم دلائل دیجے کی دی نو بدے کے اللہ تعالیٰ دخپل و مخلوقات و فوائد بانی استدلال دخپل وحدانیت دا پارا کرے سیزون دا خوڑو دا متعلق دی نو سدسکلو متعلق دی سد بی بیانو دا اولاد متعلق دی شپک دلائل را روان دی واللہ انزل دا رنبے دا مشروبات دلائل وارا خاص اللہ اغزات دے گورے بل پیر سے با امیا سے با بل سوک نشت دا سی کم بزرگ ولی دا سی نشت چا غطا بانے بارانون را ورا ول وصل رلیشی خاص اللہ اغزات دے چرا ورا ولی دا طرف دا اسمان نسوب پس جوندے کڑی دا بیہی سرسبز و شاداب کڑی دا پس سبب دا دغی اوبو بارانی الارد از مکا پس تا دا وچواری دا غینا ان فی ذلک یقینا پدی کے خام خا ڈیر دلائل دا عبرت تا مفرد پمانا دا اسم جنس یعنی جمع مانا باندی خو آغا قوم لپاره یسمعون چا آغا غوک کی گدی خبر اوری د باران په باره کې مشاهدی ته ضرورت هم لا پاتې نه که صرف هغه اورېدل وبانې هم کفایت کېدی شي ګوره یو خوا په دغې کې الله تعالی مونږ تاسو لا دا فائدہ بیان کړه چې دا ځمکه تاسو کم سرسبز و شادابګۍ سره یې نه یې نو دا سرسبز و شادابګۍ په بارانی اوبو سره الله راولي سنگ چه گورا دازمکی پا بارانی و بورا جوندی کی گی نو دق قشان گورا مخ کی پیغمبران تذکرت تاسو آوری دکنا ارسلنا الی امم من قبل کا رسول کرام انبیاء اللہ مخ کنو امتونو ترالی گلیو دا پارا دا حیاتی ایمانی ورکولو چه خلق دا دی تعلیمات سر زان پا ایمانی جون بانی سر فراز و کامیاب کی خو خلقو دا نکولا سنگ چه اللہ باران دزمکی سرسبز کول لپار را لیگی دسی پیغمبرانم را لیگریو او بو کی یو فائدہ آغا دسد دسکل و مشروب نو گورا یو آغا فائدہ دویم تید دی زرغونی فائدہ و این لکم دا بل دلیل واو رئی سنگ چه دا او بو دا مشروب فائدہ دا او دزمکی دا سرسبز و شاداب گئی فائدہ دا نو بلا فائدہ دا جانورو دا غین هم دا کنا او جانورو نمگو تست مشروب ملاوی گی یقینا شتا استاز دا پارا پسارو کی لعبرا خاما خا عبرتا سنگا نسقی کم کو منگا پتا سبانی دا آغا سنچی دی پخیٹو دا دے سارو کی
سشے یادئی پی یادئی من بین فرث دا ما بین دا خوشایا و دم او دمیننا دا دوارو دا منزنا اللہ ویز پتاسوس قوم سشے لبنن خالصا پی خالصا چا آسانی سر ورتی ریدن کی اسکن کو لپ مرائی داغی کے دیر پاسانا پا خوند و پا مزا گلاس ڈک شوے دا پیو تا پا سر راوارے جام ڈک شوے راوارے ویس کی خپان خوند و مزی باندی دا تا سوچ کرے جدا دا کم زینا راوتی دی غوا چیلے گڑے بزی اوخی او خوڑل واخا آغا چی پا دغی بارانی او بورا زرغن کریو اللہ آغی نجوڑ شو خوش آیا آغی نجوڑ شو بلڑخ توینا دغی خوش آیا او وینی دوارو ترمینزنا اللہ تعالی تعالی تک سپین پیرا پیدا کرو چی نبا کی خوش آیا ملاو شوی نبا کی وینا ملاو شوی دا صاف سترا پی دی مزیدار چی دیر قسمونا ویٹامن پا کی اللہ تعالی را پیدا کری دی دیر خیرونی دل پکیا چولی داغ پیون ماستم جوڑے شملیم جوڑے کوچم تی اوباسی او سوچک وڑیم تی اوباسی او پنیرم تی جوڑے او داغین کرتم جوڑے سون سیزون دغی یو پیون تا تمیلاوی گی گورا ومین ثمرات النخیل درم قسم مشروب تا گورای داد می وجاتو اگر مشروبات دی چا اللہ تعالی ماو تعالی ذکر کئی ماو تا پیپسی بانی ایمان راوڑے دے ماو تا چکم دے پا کوکو پا مرنڈاو دارنگی پنورو بانے اللہ ہم دی قدرتی مشروبات تا متوجہ کئی دا ٹول نزیات سکل کے دو والا ما وے سادہ اوبا او بیاو پسی پی بیاو پسی دا نور مشروبات ترتیب تم سوچ کوا چی اللہ عز و جل دا انعامات در کڑی دینو تدغی دا یہود شئینو تا دا نور و کفار شئینو تا سمحتاجی من ثمرات النخیل او دا غم او دا کجرو او دا انگورونا جوڑا ویتا سو دا غین سکرن سرکا دین مراد راجح تفسیر ابن جریر سرکا غستی دا بل تسو جوڑا وینو ورزقن حسنا روزی خیستا چاگا پا مختلف وانواع دا غنیامتون دا اللہ استعمالی گی یقینا پا دے کہ خاما خان نشانہ یا عبرت استخواغا قوم لچکم جور عقل لری سوچ پی کر خوکا واو وحا رب کذا بل مشروب سلورم واوری وحی کڑی در رب ستا مچائی تن ولی دا مچائی پیغمبر دا سچ وحی و ترازی نوی دیزے کیا غزلکی و تا پوہ ورا چولو تا اللہ وحی ویلی زلکی چکم تعلیم اللہ دی لور کڑی دے نو آغین تعبیر پو وحی سر شوی دے خودنا کڑی دا رب ستا مچائی تا دی خبری چی جوڑاوات دا غرون نا کوٹی ومن الشجر یو دونو نو مما دا غزین یعرشون چی دا خلق یا بادئی تعالی لکا دا دیر فارمونو دا مچو والا چی کم پیٹی جوڑی کری دی اگا پا دی یعرشون کی رازی خو گورا دا غرونو اگا اللہ لاول کرو بے اپسی دا ونو دا کرو بے اپسی دا دی فارمونو والا یا کورونو کی چی کم مچی ساتل کی گی دری وارے پیو لائن کی راوستی دی اگا چی کم فائدہ رستو دا دی اللہ ذکر کئی فیہ شفاء للناس دا دری وارا پا آگا اڑخ کیو شے دے شفاء دسی ندا چی فارم والا آگے کی نشتاو پا دی نورو کشتا چی فارم والا صحیح وی صحیح مطلب دا چی مچو بانی آگی خوراکا دا چینو نی کری بلکی دا گلانو نی رس او شات رو باسری نو دا فارم او دا دی نورو اس فرق نشتا ٹول یو شے دے دا سی دا خلقو شک دے وہم دے بیالا خلقا دا غرشا تونو پا وجبانی قیمتونو دیر بڑاؤ بڑاؤ اخلی دا خلق و دا روزگار یو ذریعہ دا چی داغی قیمت خلق دیر ورکے و دا فارم دا شاتو دیر قیمت نورکے خوب بہترین شات پا شاتو کیا غد بیر شات دی دغا دا ٹول نا پا ٹاپ بانی دی دا نورم دی خلق اگر ڈکی پا سنختی اغم اخلی و من الشجر نا دا نرو مچو دا غٹو مچو دام خشاتو ندی خلاکین بہترین ٹولو کی پا ٹاپ بانی اگر کمی ودا بیر ادا
گران اگر چې د دین به نورم وی خو لیکن زما ریسرچ دغه تر رسیدلې والله اعلم چې کم طاقت دی کې الله چولې دا په نورو کې ماتا نخکار کیږي والله اعلم. ثم کلی بیا خورته من کل ثمرات دار قسم میونا اوس ګوره د الله کارونو ته ورل دغ زینو کی د کورونو جوړولو چل الله ورخودلې دې دا مچی ځان له سونه خسته کور جوړای ناشنا کور جوړای او ډیر غنه جوړای او ډیر منظمه جوړای بیا الله تسوی چې خورت میوا جاتون فستو کی بیا روانه شپلارې د رب خپل بانی تاسو ګوره دا غټ جازو نه نه دا الله جاز ته ګوره سونه ورکوټې دې مچے ڈیرا ورکوٹے سنگا ایئرپورٹ تے ضرورت نشتا عرض دا غی دا پار ایئرپورٹ تے مچ او ما سے دی دا پارم عرض ایئرپورٹ دے چے کم زین پرواز لپاسی او چے کم زین کینی نور تا پولیس پیرا دار والاڑی او نور تا بل پیرا دار والاڑی خوا دا اللہ احسانات گورا اللہ چی اسیس پاوا کئی نو دسی پاوا کی روانا شتا پلارو دربستا چی تابی کڑی شوی دیستا دا پارا یخرجو اللہ وی روزی من بطونی ها دا خیٹو دا دغی مچونا پا کم لار نو خلقوی آغا مچی پا سواد دی چی غلی شاد دی دا خبر خطا دا زکا چی دا پا خلبانی دا شاد رو باسی دا پا شلان دی آرخ بانی براس شکل کی نرو باسی دا چی دا دا پا خلبانی روزی او سوک چی ماہرین دا مچو وی اغیط دا دی معلومات دے نو دا مشین اللہ تعالیٰ پا دی مچے کی تیار کرے دے چی دا دا شات و قدرتی تیارے اغو کی ٹک دا کیم کلیم خلقو چائنہ والا کو ششنہ کرو مخ کی تیر کال بانی چکم دے دی شات و مارکیٹ والا دیر غٹ تاوان کرے او زکا چی دا بیر شات چیون آغا 100,000 روپے تا قدرتی من رسیدلیو او دا غوا پا 20,000 روپے بانی تا تمن ملاوی دا او خون بوئی ذائقہ عرصی بالکل داغا اوریجنل سر یوشے او کتابا شوگر ٹیسٹ بے کونو شوگر با بالکل شوگر فری ہمو خون بے خوک کونو شوگر فری ہو بالکل 0% پاگی کی شوگر ہو نو خلقو دونا دیر واقع استقلا کن چے کم کی اللہ ویلیو چے فیہی شفا ناغ شفا بکی نوا خلقی دا نقصان نا خبر شوال نو بیا دیز اللہ دی کال کی آغا شانتی سوداگانی داغی چا او نکڑی مارکیٹی بیا قبضہ نکو زکا چے دغا فائدی اللہ عز و جل پاگا کیمیکلی کی ندی ہے چولی چے کمی پدی قدرتی کی ہے چولی خوص چے کیمیکلی بالکل داغی قدرتی سر یو شان خکاری نو بیا سکا والپکار دی نو دیکی و بید معتمد زینت دی اخس کے بل چانا مناخلی تب ادا سوچ کے چیر ادا خو 1,000 نہ 2,000 بانی ما بے رواغست نو 2,000 بانی اخستل اگا اوریجنل والی دلیل نشی کے دے کی دیشی اگا دا 200-300 روپو بے روی و تابانی پا 2,000 بانی خرسائی دا اگا اوریجنل چینو اگا بے پا دا غیرٹونو کی چلی گی فرمائی روزی دا خیٹو دا دینا شراب مشروب دیزی نمالومی گی چی دا شات دا مشروب پا شکل بانی استعمال اول دیری فائدی ورکی اللہ عز و جل دی بدن انسانی کی چکم سسٹم مقرر کرے دے نو آگی کی دن نظام انہزام دننا فضلات او کچری پاتی کی گی آگی تا اوساخ دا اندرونی بدن ویلے کی گی دا شاد چی دا اندرونی بدن اوساخ نکم زہریلی مادی تعفون اخری دا آگی دا ازالی لپارا چی دا کم بہترین اثر ورکی دا اثر پا اس یوسیس کی نشتا نو دا اندرون نظام انہزام دننا چکم اوساخ پاتی کی گی خیری پاتی کی گی دا خوراک اس کاک دا شہینو نو آغا پا دیس را پا لار دا بول و براز مانی صحیح طریقی سر اوزی نو بیماری ختمی شی دوی مڑختا چکم آغا اوساخ آغا پا دی نظام انہزام آزائی بدن کی دننا پا اوزی بانی چمکاو شی ون خلی او آغا پا غزی بانی بیا بد تاثیر شروع کی چاہیے تا انفیکشن ہم ڈاکٹران وئی او آغا دا جراسی محاملہ مغی تا وئی نو دغا خوراک اس کا اکسیزونو دا حملہ کڑی دا بیا پا آغازے کیا غخپل فعل و انفعال اثرات سرا اثرات پا آغا عزوی بدن کی شروع کی نو دا آغی دا ازالی لپار دا اللہ پیغمبر بیا یو دویم شیخ خودرے چاہیے تا وئی سنامکی
چې سنامه کی دا غی کاوه دی جوړه کړه دا پانی دی او دا دی اوس کلی نو سونه او ساخی بدن چې اندرون اغا د مادی شکل سره بدن کې د یو عضو حیثیت سره اغا ځان جوړول برابر اول غواړي او اغې نه بیرستو د کینسر تر حد بیماری جوړې دی شي نو اغا بالکل د منډا د اس حال په شکل د انسان د بدن نرا شکې او روباسي نو دی وجینا دا اللہ پیغمبر داغی پا بارک میلی دی چی دا مرگ نا علاوہ دا ہری بیماری دا پارا سنامہ کی یو مکمل علاج دے دے کرونا بیماری کی دا دغی استعمال دون حد زیاد شو چی دا پا یو 200 روپے یو نیم سلبانے کیلو وا او اچانک 2.5 زرہ 3 زرہ تک کیلو رسے دلے وا دون دا دے استعمال پا دے مودے کی خلق کو کڑے دغ شانتی دریم شے چی دے دا اللہ عز و جل نبی تا جبریل علیہ السلام خود لے ہو دا اللہ وحی راغلے ہو چی تو امت تا ہو آیا چی تاسو دخپل زان علاج ہو کئی پا حجامہ باندے دا دری وارا شئینا دے کے گورا شفا یقینی پرتا دا دے کے ڈاکٹران طبیبان دا وی چی کم او ساخی کم فضلات بے رشتو دی خلیاتو کی دنن جمع کی گی گورا دا موتا دا 75 کرب خلیات نا زیاد خلیو نا جوڑ شوی دا زماستا دا باڑی دا کم خختی چی دی دا دا 75 کرب خلیات نا زیاد تی نو دغی کی چی گورا کم خلیا ہر یو ہم چی دا آغا خوریما و سکیما و تش او ڈکا و دا سماتے ہم کئی آغا پا دی نظام بدن کی دنن بے آغی دا پارا غدد دی ناقل و جازبہ اللہ مقرر کری دی خو پا دغی کی بیا چی کم سا فضلات رازی نو آغا دی سکن طرف تا اللہ تعالی نظام مقرر کرے دے پاغی بانے آغا اوزی خو لیکن بازی آغا فضلات دا سیوی چی آغا دی سکن کی دنن پر پٹ باتی کی گی آغی نبی تعفن و زہریلی مادہ جوڑی گی دا آغی دا ازالی لپار اللہ تعالی بہترین شے دا حجامہ مقرر کرے غرض دا دے خبرو نظمہ داو چی کم اصول دا علاج دا اللہ دا وحی پا ذریعہ پیغمبر لراغلی دی دغی تا دا دنیا دریافت شوی علاجونا نشی رسیدے حس کلا ہم نو یقیناً چی دادری شئینا گورے دا خپل کئی شاد دیر استعمال ہوئی سنامکی کل کل استعمال ہوئی حجامہ کل کل داغی استعمال ہم کوئی او دادری وارو بیا ترتیبات صحیح استعمال لپارز دا کول پکار دی نو اللہ فرمائی چی مختلف دی رنگونا دا داغی دا کم مشروب دا شاتو پشکل چی دا مچون روزی زنی تک سپینوی بالکل چی لوخی کی پراتی تبی ونی نیچی را گیندے کہ سش تک نیشتا دا سی سپین شیشا زنی بیا تک سروی زنی بیا چکم دے مختلف نور رنگو نو باندی فیہ شفا پدے کے شفا دا لنناس دا خلقو لپارا زمن خلقو کی زنی دا اصلی شاتو پی جنگلی لپارا دا میں عیار دے چرا چن جماوی گینو دا اصلیو چی جماوی گینو دا دیسی دا معیار بالکل غلط دے زکا دا شاتو انواع دی چی آغا زنی پا اوڑی جون جولائی کے ہم جماوی گی کجوری نا چکم شات اخذ کی گی اندا پا جون جولائی کے بالکل گاڑا وی پا چمچ بیرا شکینو علا با خوڑل کی گی او دا دا پلو سی والا دا پا یخنی کی چکم دینو دا گاڑا کی گی او جام کی گی نو جام کی دل دا خراب والی دا کوالٹی دلیل نشی کی دے یقیناً پا دے کے لآیا خامخا نشانہ یا عبرت ستاغ قوم لپارا چیاغی سوچ و فکر کئی دیر فائدے پا دے کی دے بل دلیل دا اللہ چی سنگ دغا فائدے تا تا در رسید لی ہے بندہو در لے انتظام مستقل جوڑ کرے دا مچو مچے تا لپا خدمت لگیا دی پا عرباو ڈالر امدنی دا دے مچو نرازی دام دے انسانیت لاللہ ورکی ولی تا غیر اللہ معبود گرزے مشکل کو چا بگڑی بنانے والا بل دلیل واری خاص اللہ آغازات دے چی پیدا کری ہے تاسو دسد پارن لحاظ المنافع دغا یو منافع چی کم ذکر شل دی فائدو اوچتا ولو لپارا خلاکن دا اللہ دا بندگی او شکر گزاری دا پارا ہم کدا تاسو اوکی خو خدا بیا با وفات کئی تاسو لا سوخت دنیا محلت پیرڈ چیرے تیر شو وفات امرا روان دے گورے مستے کی بانو او زنی دا تاسو نا اغدی چاگا واپس کی گی زلیل ترین عمر تا
اغا ذلیل ترین عمر نا اللہ ارزل العمر سره تعبیر کړي. دا داسې وخت دی چې پاغه کې د انسان دا قوتونه ټول زایل شي. بیا ګور ایندا مضبوط لاس دی چې تا په زورونه خلکو سره کول او سوسو کسان باندې پیرا چول. پدې کې بیا پیالی نشی نیوه, پرچ نشی نیوه, اوب نشی نیوه, امسا نشی ټینګواله, قلم نشی ټینګواله. دا سړی چی بیا دا ستا په خپل واک کې نوی. دغه شانتی دا غوګونه دی بیا اورېدل نشی کولای, سترګې لیدل نشی کولای, عقل سوچ او فکر نشی کولای. دسې حال ته بیا واوړي. د څه د پاره الله تعالی دا حال په دې انسان راولي چې د انسانانو ته د دین یو عبرتی قبر نه بکې, چې د دسې معذورینو حال ګورې نو قبر به د ځان نه وباسې. لکی لا یعلم بعد علم شیئا, دے دا پارا چی دا انسان پویا نشی پست دا پویا نا پیس چیز. غٹ پروپیسر, ڈاکٹر, انجینئر او سینسدان او غٹ عالمی دین بھائی, خو لیکن کلا کلا بدا غشان تکلیفون سرا واوڑے نو دسی حال تب ورسی چی بیاو پیس مانی نو پویا گی. دی وجن چی دا حال پا انسان رات لے شنو دا اللہ پیغمبر بم دا دینا اللہ پوری پناہ نیولا چی اللہ دینا مالا پناہ راکا. نو مونگو تو اسلام دا ارزل العمر نا اللہ پوری پناہ نیسل پکار دی, زکا دا اللہ پیغمبر غوختی دا دا پا انسان رات لے شنو. ان اللہ بے شک اللہ تعالی علیم پویا دے پارس قدیر قدرت والا دے. نو اللہ عز و جل منگا تاسو پدی پویای چی سمشی زما توحید تغاڑا کی دی شرکار اسر مجوڑا وی. بل دلیلو آو رئی, خاص اللہ غزات دے چی غورا والے درکڑے بازیس تاسو تا پا بازو بانی فر رزق پر رزق کی. زن مالدارانو زن غریبانان او زنی چی کم دے آغا مالکان دینو زنی غلامان. وزگور چی دا کم مالکان دینو آیا دی دی خپل غلامان لدا خپل رزق ورکی. فمن الذي الله وی فمن الذين پس ندی آغا کسان فضلو چی غوروالی ورکڑے شوی دے آغیتا پر رزق باندی, یعنی غوروالی ورطمیلاو دے رزق فراوانی ورسرشتا دے مالک دے. ندی دغا کسان مالکان براد دی واپس کون کی رزقی ہم در رزقون اخپلو علا ما ملکت ایمانو ام پاغچا چکم مالکان شوی دی دخیلا سنو ددوی. مطلب دی اخپلو غلامان لا دا اخپل رزقون نوار کین ولی اغی تگی وگی ناستی ننا اغا روٹی بنیادی خرچین علاوہ دسی دا مالونا اغا اخپلو غلامان سرن نیوزے کئی چگینی. فهم پس دوی فیه پاغی کی دا دی اخپلو مالکان سر سوا یو برابر اختیار منشی. دا سی کلم نکی گی چی غلام او نیک مالک دوار دی پا املاکو دا مالک کی یو برابر اختیار لرن کی وی. دا سی یو برابر چی دی یو بلنا پاغی اختیار اختیار اولو کی یریگیم چی را دا غلام میں چرترات سیتراز ہونے کی ستپوس رانے ہونے کی حساب راس رانے ہونے کی دس سوک شراکت دخپل غلام سر چرتک کئی. نو تا انسانی کمزور مخلوقی تا چی یو مجازی مالک جوڑ شی خپل غلام زان سر برخدار کے نو پخپل اتارٹی کے پخپل املاک کے. نو اللہ چی خالق الکائنات تے دا مخلوقات و تفصیلات تالا دیر شے پا دی صورت کی در کرو آغا خلاق العلیم تسنگ دے یو کمزوری مخلوق سرا شریک و برخدار گرزے. چاغا مخلوق پخپلم اللہ تا محتاج او آغا مخلوق چی کم دے پخپل پالنا لوی دلو او خپل ٹول نعمتونو کی آغا تا محتاج. آغا حاجت من زان لحاجت روا دا اللہ سر شریک کے دا دا کم زیستا انصاف دے. زکی اللہ رٹی افا بے نعمت اللہ یجحدون, آیا پس پا نعمت دا اللہ تعالی بنی دا خلق انکار کئی چی نمانم دا خبر دے ظالمانو تغو پخپلا آغا خپل غلام زان سر خپل و اساسو کی نشریک کے اللہ سر دا اللہ غلامان سنگ شریکان گرزے. سمر مخلوق چی دے دا دا اللہ سری غلامان دی عبید و توئی دا دا اللہ عباد دی بندگان دی.
واللہ دا بل دلیل اللہ پیش کئی دا د بیبیان او د اولاد په زمرہ کې پیش کئی خاص اللہ غزاد دے چی درکڑی دی تاسو لا د نفسونو ستاس نا ازواجن بیبیان سمت لب یعنی ستاس د جن سے تاس لا زنان بیبیان مقرر کری دی تو گور دا اللہ خیستا نظام نن عقلا رازی د خر سر او د سپی سر او دا چیندخ سر د خزی نیکار وا گنی او دا مقلا دی او خیاران زمانہ دی خوا دس خلکو تپاتی شو دا دی اغا گمراہان چی دیل عقل وز دون شیطان برباد کرے چی دا نارینا دا نارینا سر نکام جائز گنی او قانونی سرکاری سر دا غور لور کئے سرٹیفیکیٹ اور لور کئے چی بس آو دا پلان کئے نارینا دا پلان کی خزا شوا نعوذ باللہ دا حال لے بیا دغی نم خلق متاثر دی چی را دیر مادران او جدید خلق دی دی دون پورے آقا عقل چی آقا زڑی پر سودہ زمانے کے خلق کو گٹے لے ہو آقے مو بیللو واللہ واللہ تعالی آقا ذات دے چی پیدا کری دی تاس لاست تاس دا جنسا نوع انسانی نا ازواجن جوڑائی و جعل لکم ناری نا دا پارا خزا و خزی دا پارا سڑے اللہ دا پیدا کری وجعل لکم او بیا مقرر کری پیدا کری تاس لبارا اللہ تعالی دا بیبیان اس تاس نبنین زامن وحفدتن او دا زامن نپست بین وسیم رازی دام دا اللہ نعمت تاس تمیلاوی گی کم بابا تعالی بیبی پیدا کری دا غی یو گت دلہ پیدا کری لا سی پیدا کری دی یا بچے در لدر کری دی یا نوسے کڑوسے در کولو وستا عجیب خبر دا چیتا پا دیکی دا اللہ سر بیام شرکا جوڑے ورزق کم اور روزی در کرے دتا اس تا اللہ تعالی دا پاکیزہ سیزنو نا اف بیل باطل بیا اللہ دا خلق رٹی آیا پس پا معبودی باطل بان یؤمنون دا خلق ایمان لری چپلانا پتر دینے والا بگڑی بنانے والا حاجت روا مشکل کوشا و بنعمت اللہ او پا نعمت دا اللہ تعالی بانی ہم یک فرون دوی کفر کئی دغ باطل معبود بانے عقیدہ ساتھی چاو اغ دا کار را لکڑے دے او دا اللہ اغ توحید نمن ظالما داستا حال لے افا بیل باطل آیا پس با باطل بانے دے کدرے مانی دی دا باطل معبود باطل میو مانا دا نو داغی مقابل کی بیا اسلام چی داغی بنا بنیاد پا توحید عقیدہ دا یعنی باطل منی او دا اللہ دین اسلام چی بنیاد پا توحید دیا غنمانی او دویم مانا دیزے کہ دا باطل نہ شیطان چی دا شیطان دعوت مانی تلبیک وے شرکیات دا اللہ سر جوڑے او نعمت دا اللہ دیزے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بشی بیا چی آغا محمد الرسول اللہ تعالی اللہ را لے گلے قرآن را وڑے دے او دیتا پویئی پا توحید دا اللہ دا نمانی دی نعمت دا اللہ نہ انکار کے باغی یا دریم مانا دیزے کہ دادا چی باطل بانی دی ایمان لری یعنی شیطان چی توست کم شرکیات خیستا ہو مزین راستہ کڑی اغا منائی او دارنگی دا اللہ پا نعمت چی کم اللہ توست پا دیخ پل وحی کی حلالی یا حرامی کم سو شرکی عقائد و نمانکی و توحید درخائی اغا نمانی دا غا نعمت دا اللہ نمانی و دا غا باطل تسویل و شیاطین منی دا منی دا حال دا خلقو ویعبدون دا غا باطل معبود بانی ایمان لرلو تفصیل لے سنگ دی باطل منی و اللہ عز و جل نمانی نو ویزد گورا کنا بندگیانی کئی دی علاوہ دا اللہ تعالی نددا سی چا چا غا واک و اختیار نشی لرلے دا دوی دا پارا دا سو واک اختیار نلری رزقان دلتا لا یملکو ان یرزقا دیجئے کہ ان با مقدر شی او دا با ان یرزقا دا تعبیر با دیجئے کہ سمت لبا مالکان ندی اغوی دا دوی دا پارا دروزی ورکولو مانا مزدری بمتی واخلی دروزی ورکولو مالکان ندی دا کم زینہ دا آسمانون نوالار دیو دزمکینا شیئن دا ایس سیزو ایس روزی نشی در کولے او تا غب یا لائق عبادت بگڑی بنانے والا مشکل کو شاہ حاجت روا گرزے نو دا پا باطل ستا ایمان ندے نو نور سدی ولا یستطیعون واغی وست نلری دا وسم دا غی نشتا و بیام تا دغا لائق مشکل کو شاہ لپارا گنی دی سوئی مڑا گورا چی یو ست دنیا کی زان رسے وزیر لبا ورزی کا نبا ورزی یرا تچی چکم کل جج لیو پیسلا وڑی نمخ کی وکیل بنی سی کا نبا نی سی او تچی کوٹی سار تخیج نو پوڑی بلگے کبا نلگے و ظالم دا شرک دا اثبات دا پارا داسی مثالون تا تا شیطان در خود ری
دل ورید من انسان ته د شهرګ نم زیات نیزلی نو تا چر تسوک لیدل چې کټ تخی جو پوړی لګولی چې توره کټ شریف تخی جم دا پوړی راوړی چې ورو خی جم سنگ چې دغه یو قم قلتیا دا نو الله په اعتبار د علم او لیدل تا سره بالکل د شهرګ نه زیات نیز دی دی دې کې تاله د پوړو لګول سو ضرورت او بل دادا جج لپاره ته وکیل زکه نیسی چې هغه غیب دان نه دی الله خو غیب دان دی دا مثالونه دی ځان سره سنبال کا پدی شرکیات له گنجائش م جوړوا م جوړوا م بیان وې تاسو الله لپاره مثالونه ان الله یقینا الله تعالی پویږي او تاسو نه پویږي نو تاسو د الله د عظمت شان سپکاوي راولې په دغه بیان کړ دا مثالونه شرکیه اوسا دیو جن الله مثالونه شرکیه دا بن کړ چې ګوره دا سی من کوي او د اثبات توحید د لپاره مثال ورکول کې دی شي ځکه دا غ مسله اعلی ده چې الله خپل خپل ځان لور کړی دی تاسو سوچو کې دی چې الله د خپل توحید د لپاره مثال ورکي ضرب الله او بیان کړی دی الله تعالی مثلا مثال عبد د یو غلام اوس ګوره دی چې د غلام مثال الله تعالی ور کوي مثل ندا عبدن بدل واقع شوی سنگا بنده ده نو مملوکن غلام ده داسی غلام ده لا یقدر علی شی چاغا وسن لري په اس یو سیز باندې دل تا ګورا مشبابی چې د کم سیز تشبیه ور کړی کیږي ګورا هغه مخلوق مخلوق چې کم ده واقعی اس وس دس نلری دا اللہ عز و جل پا مقابل کی داغی چی سونا مشیت دے دا دا اللہ دا مشیت دلان دے دے داغی خپل اس مشیت نشتا نو اللہ مثال ورکڑے دے دا بندہ چی غلام دے وس نلری پا اس یو سیزو او دویم خواته بل یو مثال الله ورکی و من او هغه څوک رزق ناو چې ورکړی مونږ هغه ته رزق د خپل طرف نه رزق خیستا فهو ينفق پس هغه خرڅ سرا په پټه او جهرا او په ښکارا آیا دا دوا بندیان یو برابر کیدی شي جواب دے جائے کہ پنفی کی دے حل یستوون جواب پلا کی دے آیا دادوارا یو برابر کی دی شینا جواب دا دے چی نکلم نشی کے دق شان اغا مخلوق چی تاسو دا اللہ سر برابر وی چا اغا بے وسا ناچارا دے دا اغا اللہ سر برابر نشی کی دے چا اغا وسدارا طول مخلوق و کائنات لرزق ورکون کے نعمات عطایا پخپلو بندگانو تقسیمون کے دغی سرا اس کلا برابر اغن شکی دے الحمدللہ دا پا مقام دا شکر کی اللہ دل تراؤڑی چی دا توحید کلا پا دغی دلیل ثابت شنو دا سوایا چی تمام صفات اولویت خاص اللہ لے دا خبر واس دے پیدایشی چاڑا دے او نی دا لاس پو او دسترگو دا غوگونو سواس دستا دے پخپلا سوس دس خوسکے چاغ سو کی متولی سر پرس دے پاغبانی دے ور پن دے بالکل کاغے اس قسم لے کاغے سے قسم لحاظ ہونے کی او خدمت نو دے اس قسم زان لس خیر نشرار سوالے اس وس دس نشتا یو دس انسان دے دویم آغا دے چاغ کی نطق خبر آبر دے امر بالمعروف کئی نطق برابر دلو بانی دا امر بالمعروف دلیل دے زوی مخلوق بے وس ناچارا پیدائش کیا غت محتاج پرورش و پالن کیا غت محتاج ندا سنگتا اسد اللہ سر بے ابر خدار گرزوئی وضرب اللہ بیان کرے اللہ تعالی مثال ددو سڑو یو دغی دوڑو نہ اب کم دے چی آغا پیدائشی چاڑا دے لا یقدر علی شی دویم پکی نقصان دا دے چی وس نہ لری پ اس سیزو نی لاس کار کئی نی خپی نی سترگی نی غوگونا گور دا کی قوت دا ویل و گویائے دون زیاد دے چی دے امر کئی اڈرم کئی او بیا او خیارتیا پکی دون ڈیر دا چی بینسا پی او ظلم دوارا پی جنی ظلم او عدل پی جنی نو پا عدل امر کئی بینسا پی نا او دا ثابت سنو دسی کمال علمی دا اللہ و رئی خاص دا اللہ لپارا علم دا پٹو شینو دا اسمانو نو دزمکو دے وما امر سات یو ندا معامل دا قیامت اللہ تعالی تا مگر دا سی لکر رب دسترگی یاد دی زیاد نیز دے تا سو دا قیامت دون دا بحثیت پور رسیم
فرمائی اللہ عز و جل واللہ اللہ تعالی اخرجکم رو باسلی تاسو پیدا کری تاسو من بطون امہاتکم دخیٹو دمیان دستاسو نا تاس تصدر خودلو غختو دی صورت کی تاسو آوری جب پسم پوئی دا شرک پا بطلان او دا توحید پا دیوانی پوئی کنا دا ہر اللہ سر دا کائناتنا اللہ دا دلائل دی صورت کے پیش را پیش کرو دلیل دے چھ کائنات دا اللہ دا وحدانیت تعلیم ورکول لپارا پیدا دی لکسنگ چھ اللہ دا مسلم پا دی صورت کے مخی بیان کرو خاص اللہ پیدا کا اللہ دا پارا غوگونا استر گیا ازڑو دست دا پارا لعلکم دے دا پارا چھ تاسو شکر گزار شئی اللہ دے منگو تاس دا شکر گزاری را نصیب کی دا غوگونا استر گی زڑونا دا اللہ تعالی دے بندلا دا شکر گزار جوڑے دو دا پارا پیدا کری دی شکر گزار استعمال کنو اغلال شی بیا تعلیمو کی دے پریمری تعلیم نپس تا دا میٹرک تعلیم کئی میٹرک نبیا ہائر ایجوکیشن تلات شی بے چکم دے پا یونیورسٹو کی غٹ تعلیمو کی یا تی غٹ ڈاکٹر جوڑ شی یا تی غٹ انجینیر جوڑ شی یا تی سینس سی دے شی افسوس دنیا گٹل لپارا بی زان نا ڈاکٹر انجینیر او دارنگی زان نا سینس دان او زان نا بل پروفیسر او آئیو سو بل سو جوڑے او دا اللہ دا معرفت دا پارا دا نا استعمال ہے دا رسول اللہ دا معرفت دا پارا دا دین اسلام دا معرفت دا پارا نا استعمال ہے دا سے کول ندی پکار اللہ دے منگا تاسو پویا کی دا غٹنا شکری دا چی دا خپل رب تعرف تاو سپوری ونکو او دا خپل دین معرفت دا خپل رسول دے ونکو علم یا روسرا اللہ تعالی دی با جو ہم دلیل عقلی پیش کئی دا خلق دا مارغانو حالات تا گوری نا آس سی تا پا دیلار ازی دا چنچنے دا پرندے دا تیینے نا دیتم لک سوچ کوا چی دام تا تا دا اللہ توحید خودلو دا پارا اللہ پیدا کری آیا دا خلق گوری نا آغا مارغانو ایلت طیر مارغانو تا چی مسخرات دی کری دی نرا گی اسارہ دویل را درا پری وطو نا مگر صرف اللہ تعالی دی سوچ و فکر در کول سر دا جاز موجود تراغلے دے خلق و پرندو بانے سوچ و فکر کڑوں بنے سینسدان چی دا دی آیات مبارکوں نے دا سوچ کڑے چی را دا پرندہ دے خپل و پروا وزر و سر الوزیز کاللہ وینی چی سواف فاتم و یقبدنا نو دا سون وزن دے دا دی پرندی نو دا پرندی وزن وکو داغی دا وزر و گنتی وکڑا نو بے داغا وزن مناسبت سرا انسان لوزر جوڑ اکڑی چی دا انسان دا وزن مناسب سون وزر انسان لپکار دی چی دے پی والوزی نو دا سوچ اغی ایجاد کنو لاول اغا زان لپار دا سی وزر برابر اکڑی چی پاغی بانی دا خپل انسانی وزنو چی تول پا ہوا بانی وکڑیش نو پروازی وکو خواغا بیا دا کیناستی صورتو نا دا مرغو پرندو نو کتری چی دا پرندی کل کینی نو پا کم پوزیشن کینی نو واخ والوات پا ہوا بانی خو بیا کیناستی نشو نو راپری و تواغی سرم مر شو خو لیکن شاگردان دا آغا چی کم سینسدانان روستو آغا تربیہ کریو آغی بیا دا پرندی دا کیناستو پا صورتو نو سوچ پی کروکا نو بیا دا سی وقت راگے چی آغی کی انسان سنگا پاسی دلو پرواز بلرو نو بیا با دا انسان دا آغی وزرو پا ویساتت واپس کیناستے ہم شو لاول دا جاز دا پیدائش نمخ کی دا سلسلہ شروع شوا او دا دا قرآن دا تعلیم نا مسلمان سینسدان دا چل شروع کرو او دا خبرم یادو ساتھ منس کے دیر جنگونا دا کفار و دا اسلام والا سر تیر شوی دی زڑا زمانہ کی چکم تاریخ دا اسلام دا اندلس دے ناغی کی خلائی نظام قتل لپار 30 لوی مراکز جوڑ کرے شوی پا زڑا زمانہ کی چکم وقت کی اندلس دا مسلمانان سر پا زڑا تاریخ دا تابعین وغیر دور کیو نو پا آغا زمانہ کی دون انتظام مسلمانان سر جدید ٹکنالوجی پا حوالہ باندے ہو خو افسوس چے کافرانو مسلمانان پا اخوا دیو خوا خبرو بانے غافل کرد خپل اسلام نو مسلمانم د خپل شہوات او شیطانی تابداری او دا کفار دا لمس دا وجہ خپل دین تا شاکڑا نو نی اللہ پی جندہ و نی چے کم دے دا اللہ دا دنیا دا کائنات و دا نظام دا ترتیبات و اندازہ و پی جندلہ نئی سینسی ایجادات و سا معرفت حاصل کرے شو
گورا دے کائنات تا چی دا اللہ معرفت امراشی او دا اللہ دا مخلوقات و مزید دا پیدا کول و داغی دا تخلیق غا ایجادات و مادم در کی اللہ پیدا کی. سوچ او فکر دا خلق نہ کئی مارغانو تا چی زوڑن کئی شوی دی پا فضا دا آسمان کی نرا ٹنگی دیل را, مگر اللہ تعالی یقیناً پا دے کی خامخا دیر دلائل دی اغا قوم لچی ایمان لری. واللہ دا بل دلیل اللہ تعالیٰ پیش کئی دریم دلیل دے باب کے, خاص اللہ آغا ذات دے چے پیدا کری دی, جعل پا مانا دا خلق سرا پیدا کری دی استاس دا پارا دا کورون استاس نزین دا آرام اسی دلو تاس اللہ پارا دا کوٹا چی تبا کی آرام کے برانڈا کی کل آرام کے دا اللہ تعالیٰ دا سی دا آرام دا پارا زی گرزا ولے دے دا فائدی با کی اللہ در کئی کنی نو دا ڈاگی پشان بای دا کوٹا ملا او گرزای کوئی غواری کولی شی دا سی اللہ بتی دا سوری او دا راحت ستا ختم کی دا دا اللہ وس کشتا. نو اللہ دل تا دغا نعمت ذکر کئی بخپلو بندگانو, خاص اللہ غزات دے چی پیدا کرے دے ستا اس دا فائدی دا پارا دا کوٹو ستا اس نزین دا آرام و جا علاو پیدا کری دی اللہ تعالی ستا اس دا پارا دا سرمنو دا سارونا بیوتن کوٹی چاگی تا خیمی ویلے کی دیشی تست خفونا چس پکی مو میتا سو آغی لرا یو مزوانکم پورس دا سفر ستا پورس دا دیرہ کی دل استاسو سبار زی تو تا چی کم دے آغا لرگی و آغار سا سہولیات زان سر اوڑی چی کم بانی او زی کیا بادی دا کوٹی کی گی آغا مہیا کول یو کوٹا جوڑا والکوڑی را خرچو تکلیف غاڑی پس سفر کی بزر زان سرا خیر ومن اسوافها او د وړو د دې حیواناتنا او بارها او د پشمونو د دې نه لکه اوخانو کې الله پشم پیدا کړي ګړو ګړو کې الله وړی پیدا کړي وا شعارها او د وختو د دې حیواناتنا لکه چیلو کې الله وخت پیدا کړي دي د دې نه تاسو څه کوي اساسن سامانونه تاسو جوړوي د کور د پارا اساسن سمانا دین مراد مانو ندی دا کور دا استعمال عام متاع البیت چو تا ویلے کی دیشی و متاع او نور دا فائدی سیزون تی تاسو جوڑا وی الہین تر وقت دا مرگ پوری مطلب سادرونا جرابی بنینونا ٹوپی او دارن گلی بندونا او نور دیر سیزون دا جوڑی دیش واللہ واللہ تعالی جعلکم جوڑ کری دی تاسو لپار دا غیسنا قاچ پیدا کری دی اللہ تعالی داغین اللہ تاسل پیدا کری سشے زلالن سوری اے دا منگا چی اس پا دی حال کی دی سوری لان دی خیستہ پراحت کی ناسیو دا سوری دا دی حال لان دی منگا لان لارا کئی دا برانڈی دا لان دی دا دیوال سر ٹول وطن کی جگہ گم دے نا دا کوٹی نا سورے ملاوی دا نور غنتی بالکل تیز رانا با دا شعا دا نور پا کرات لا دا غشانتی و پا برانڈا کی امرات لا او دسی و دا ونی دا لان دی امرات لا او دسی با ہر زی کرات لا او خلق بے ورطول سم دوی مڑک تا اللہ تعالی وریز را وستا دیرہ غٹا آغا وریز